دلوی او بخون کې خدای تعالی په نامه درنوز د کوونکو سلام په خیر راغلی هیلمند ما چې تاسو ټول ګران د کوونکو روغ او جوړ سیګي هغه د کوونکو چې ما سره ټولګی کې دي تاسو خاصی په خیر راغلی یې مننه په خیر راغلی نو درس ته به هم چمتواله لري نو زه خپل لوست پیلو مخکې لدې چې زده کوونکو راشم تاسو ته نوی لوست پیل کوم یو لنډه کتنه خپل په تیر لوست باندې کوو کچېرې ساسو په یاد وي زده کوونکو موږ په تیر لوست کې په دې باندې مباحثه کړ څنګه کولای شو د مستقیم کرښې معادلې له یو شکل نه بل شکل ته واړو او همدارنګه څنګه کولای شم چې په دې برخه کې زه مختلف مثالونه حل کړم نو دا زموږ تیر لوست موضوع وه هیله من دا یم چې تاسو ټول ګران زده کوونکي تیر لوست مو زده کړی اوسیږي کومه ستونزه او پوښتنه تاسو ته پاتې نه وي نو تیر لوست مو زده کړی هو استادې ډېر ښه پوښتنه شته نه استادې آفرین چې لوست مو زده کړی پوښتنه هم نه لري نو زه د نوي لوست په لور زمونږ ته ملاتړ لپاره د بیګم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګنۍ تړۍ کې کاږئ ترڅو زمونږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسي ولرئ او له هغه څخه برخمن شئ از دا کوونکو زمونږ نه ویلوست د دې په حق لدی چې د یو نقطې څخه د مستقیمې کرښې فاصله دا چې یو نقطه په کمیت وضعیت سیستم کې شتون لري او یو کرښه شتون لري څنګه کولای شم د همدغه دواړو فاصله یا د دوی ترمنځ د غواټن ترلاسه کړم نو په دې موضوع به بحث وکړو نو دا درس ستاسو د کتاب د یو سل درې درشم نه تر یو سل شپږ درشم پاڼې ځای لري از دا کوونکو دا چې څنګه کولای شم د یو نقطې فاصله د کرښې څخه تر لاسه کما زه یو کمیت وضعیت سیستم او همدارنګه یو شکل ته اړتیا لرم تاسو دلته پام وکړئ ما تاسو ته د کمیت وضعیت سیستم ترسیم کړی د ایکس محور د هم وای محور او همدارنګه دا فرض مثال د دلتا کرخه ده او دلتا ما یو عمودی کرخه تاسو ترسیم کړی چې دغه کرخې باندې د مبدن داسې کرخه مثلا د پی کرخه مې ترسیمه کړې چې په دغه دلتا کرخې باندې عمود ده اوس د دې ترڅنګ مثلا زه راځمه دلته یو ټکی ټاکمه دغه ټکی ته زه وایمه د ای ټکی او دغه ټکی د ایکس او وای مختصو درلودونکي هم ده زه غواړم زده کوونکو په اصل کې څه شی ترلاسه کړم په اصل کې زه دا ترلاسه کړم چې د دغه ای ټکی نه تر دغه کرخې پورې څومره فاصله ده چې هم دغه فاصله مونږ د ډی په نوم یادو یعنی د ای ټیکی نه تر ډی یا د دلتا کرخې پورې څومره فاصله ده یا ډی مقدار څومره ده دا چې دا څنګه ثبوت کیږي زده کوونکو دا مونږ ته ډېر اړین نه دی مونږ راځو یوازې هغه فورمول او د دې ترڅنګ مونږ راځو په دې برخه کې مثالونه زده کوو زده کوونکو اول دا چې د دلتا کرخې لپاره باید زه یو نارمل معادله ولیکم نارمل معادله یعنی چې ایکس کوساین د تیتا جمع وای ساین د تیتا منفی پی مساوي له صفر سره اوس تیتا کومه ده زده کوونکو تیتا دغه زاویه ده چې د پی عمود کرخه د ایکس محور سره جوړه کړي ایکس کوساین د تیتا جمع وای ساین د تیتا منفی پی مساوي له صفر سره کله چې زه غواړم دغه ډی تر لاسه کړم یعنی څه شی دغه فاصله زده کوونکو تر لاسه کړم زه بیا داسې لیکم چې ډی مساوي کیږي د ایکس پر ځای زه دلته ایکس یو ورکم یعنی د ایکس یو د وای یو د دغه کرخې ایکس یو کوساین د تیتا جمع وای یو ساین د تیتا منفی پی مساوی له مساوی البته وبخی دلته جی مساوی کیږي ایکس یو کوساین د تیتا جمع وای یو ساین د تیتا منفی پی مساوی له صفر سره اوس دغه هر یو چې دلته شتون لري زده کوونکو مثلا دغه کوساین د تیتا ده دغه ساین د تیتا او هم درنګ دغه پی چې ده لزنه خاص قیمتونه لري څنګه قیمتونه لري زده کوونکو د دې قیمت زده ستر لاسه کولای شم چې زویما کوساین د تیتا کوساین د تیتا چې کله غواړی تاسو تر لاسه کی تاسو لیکي چې ای پر مثبت منفی جذر د ای مربع جمع بی مربع کله چې غواړی ساین د تیتا تر لاسه کی نو تاسو د سی لیکي چې بی پر
مثبت منفی جذر ده ای مربع جمع بی مربع. او کله چې تاسو غواړی پی قیمت تر لاسه کی، بیا تاسو داسې لیکی چې سی پر مثبت منفی جذر ده ای مربع جمع بی مربع. اوس دغه ای بی سی لو کومه شول زده کوونکو، که چیرې تاسو د معادلې ته پام وکړئ زده کوونکو، دا د کوم شکل لري؟ دا د ای اکس جمع بی وای جمع سی شکل لري. اوس نو د اکس تر څنګ څه شی ده؟ ای ده. نو کله چې زه غواړم زه کوساین ترلاسه کړم، زه د دې شکل نه ای پر جذر د مثبت منفي ای مربع جمع بی مربع، ساین د تیتا بی پر مثبت منفی جذر د ای مربع جمع بی مربع. او همدارنګه کله چې زه غواړم زه پی محاسبه کم، بیا زه لیکم چې سی پر مثبت منفی جذر د ای مربع جمع بی مربع. وس دلته ما مثبت او منفی ورکړي، څه وخت زه کولی شم مثبت نه ګټه واخلم، څه وخت زه کولی شم منفی نه ګټه واخلم؟ زده کوونکو تاسو اولا د پی علامه یا ویلی شم مثبت او منفی علامه د سی د علامې په خلاف په نظر کې نیسئ. زده کوونکو ځینې وخت داسې کیږي چې دغه ډی چې موږ ترلاسه کوو مثبت او ځینې وخت دی منفی کیږي. دا چې موږ فاصله منفی نه لرو خو قیمت دلته منفی راوزي، نو موږ د فاصلې د دې لپاره چې دا فاصله د منفی نه کیږي قیمت مطلقه کې نیسو. خو ولې دا منفی ترلاسه کیږي؟ زده کوونکو د دې لپاره تاسو دوه شکلونه په نظر کې ونیسئ. داسې یو ځل تاسو کمیت وضعیه سیستم ترسیم کوي، دا ځل زده کوونکو تاسو دا کرخه داسې ترسیمه کوي چې مثلا دلته تاسو راشئ، دلته کرخه مو ترسیمه کړله، د دلته کرخې باندې تاسو یو عمود د مبدا نه داسې ترسیمه کوي، دا د پی عمود شو. اوس زده کوونکو مثلا دغه د پی کرخه، دا د دلتا کرخه، دا هم وای او دا هم اکس محور، دا هم مبدا، د دې تر څنګ زده کوونکو تاسو راځئ داسې یو نقطه ټاکئ چې فرض مثال دلته شتون لري. زه وایم چې مثلا د ای نقطه وګورئ، دغه د پی کرخه او د دلتا کرخې، دغه ویلی شما چې د دلتا کرخې پی کرخه او ای نقطه یو خواته شتون لري. په څه معنی؟ په دې معنی چې دواړه په یو طرف کې دي. داسې نه ده چې یوې په پورتنۍ طرفه یا په ښکتنۍ طرف کې اوسیږي، یا یوې پورته او یا هم یو ښکته، یا ویلی شم دلتا کرخه د دغه دواړو ترمنځ وي. داسې نه ده. زده کوونکو وګورئ، پی کرخه یا پی عمود د ای ټیکي سره یو خواته ده، څه شی دي؟ دلتا دي. نو په دې وخت کې چې دغه د ډی قیمت ترلاسه کیږي، زده کوونکو د ډی قیمت څه شی وي؟ منفي وي. څه وخت؟ کله چې د پی عمود او همدارنګه دغه ټکی چې موږ غواړو فاصله یې د کرخې سره پیدا کړو، دا د کرخې یو خواته واقع. بل ځل راشي زده کوونکو، بیا هم تاسو د کمیت و وضعیه یو سیستم داسې ترسیم کوي. دا ځل زده کوونکو تاسو چې سیستم ترسیم کړ او کرخه هم غواړي پکې ترسیمه کوي، مثلا تاسو راځئ د ځل د داسې دلتا کرخه ترسیموي، او همدارنګه د دې دلتا کرخې باندې یو عمود هم ترسیموي په دې شکل سره. نو تاسو وګورئ زده کوونکو، دغه د پی عمود ده، دا دلتا کرخه ده، دا د وای محور ده، همدارنګه د اکس محور ده. دغلته زه راځم یو ټکی ټاکم، مثلا زه دې ته وایم چې دغه د بی ټکی، بی ټکی وګورئ زده کوونکو، پی عمود وګورئ، پی عمود او بی ټکی، آیا د کرخې چې د دلتا کرخه ده یو خواته واقع دي؟ نه زده کوونکو، ګورئ بی په یو برخه کې واقع دی او پی په بله خواته واقع دی. دغه حالتونو کې زده کوونکو کله چې تاسو ډی ترلاسه کوئ، د ډی قیمت په دې برخه کې څه شی دی؟ مثبت. خو په لومړنۍ حالت کې، مثلا زه دې ته وایم لومړنۍ حالت، دا شو دویم حالت. په لومړنۍ حالت کې ډی یا منفی دی، ځکه چې دغه نقطه او عمود دواړه د کرخې یو خواته واقع دي. دویم حالت ته چې کله تاسو راځئ، دلتا کرخه ترسیموي، ګورئ چې پی عمود یا ویلی شم پی عمود کرخه او همدارنګه بی د دې کرخې په دواړو خواو کې واقع دي. نو دلته چې دغه ډی تاسو ترلاسه کوئ، مثبت ده. اوس زده کوونکو څه چې باید تاسو په نظر کې نیسئ، هغه دا چې
دی مثبت او منفی قیمت تر لاسه کولای شي، یا کولای شي هم مثبت قیمت واخلي هم منفی. خو دا چې فاصله منفی کیدای نشي، مونږ همیشه دی په قیمت مطلقه کې په نظر کې نیسو. پوه شولې؟ هو استاد. ډیر ښه. نو اوس راځي چې زه تاسو ته یو مثال کار کما. خسته کوونکو، تاسو دا سلور اکس مثبت درې وای منفی یولس مساوي له صفر سره دا کرخه په نظر کې نیسئ، او د همدغې کرښې واټن د یوې نقطه چې د پی نقطه د منفي دوه او اته دی سره په نظر کې نیسئ. اوس زده کوونکو، دلته تاسو وګورئ دا د څه شي شکل لري. ای اکس جمع بی وای او جمع سی مساوي له صفر سره. دلته زه د ای قیمت لرمه چې سلور، د بی قیمت لرمه چې درې، او همدارنګه د سي قیمت لرم چې منفي یولس. د دې ترڅنګ زده کوونکو، دا چې د جزر علامه څه ټاکم، ما ویل د سي د علامې خلاف ټاکم. د جزر علامه د سي د علامې خلاف ټاکم. نو تاسو ګورئ د جزر علامه د سي علامه څه شده؟ د سي علامه منفي ده. د جزر علامه به مونږ مثبت نیسو. د دې واټن مساوي کیږي زده کوونکو، قیمت مطلقه د اي اکس یو جمع بی وای یو، او همدارنګه جمع سی تقسیم پر. اوس دا چې علامه منفی ده، زه باید جزر مثبت نیسم. جزر ده ای مربع جمع بی مربع. اوس داسې زه مخته ځم، زه وایم چې قیمت مطلقه ده ای قیمت لرم څو ده؟ سلور. دا برخه اکس یو، دا هم وای یو. اکس یو قیمت لرم زده کوونکو دو، جمع بی قیمت لرم درې، ضرب ده وای قیمت لرم اته، جمع سی یعنی ویلش منفی یولس، تقسیم پر جزر ده ای مربع جمع بی مربع. ای مربع سلور مربع، جمع بی مربع درې مربع. اوس زده کوونکو، زه داسې مخته ځم چې زه وایم دی مساوي کیږي. تاسو دلته پام وکړئ زده کوونکو، قیمت مطلقه د سلور ضرب د دوه. البته تاسو وګورئ منفي لرمه دلته په دې برخه کې، دلته منفي اضافه کومه، سلور دوه کیږي منفي اته، او مثبت څلیرویشت او منفي یولس، تقسیم پر جزر د شپاړس جمع نه. نو د دې ترڅنګ زه مخته ځم، زه وایم چې کله چې منفی اتا او منفی یولس سره جمع کوم، د دې حاصل کیږي زده کوونکو منفی نونس جمع څلیرویشت، تقسیم پر جزر د پنځه ویشت. نو د دې ترڅنګ زده کوونکو، کله چې زه د منفی نونس او مثبت څلیرویشت د دې حاصل ترلاسه کوم پنځه، او مخرج کې هم پنځه لرم، حاصل به ګورئ یو. نو د همدغه نقطه چې منفی دوه و اته ده، د سلور اکس مثبت درې وای او منفی یولس سره زده کوونکو یو واحد فاصله لري، چې په دې شکل سره زه کولای شم د دوی دغه ویلی شم چې د دوی دغه واټن ترلاسه کړم. نو زده کوونکو، په ټوله کې مونږ کولای شو د یوې نقطې فاصله د یوې کرښې څخه ترلاسه کړو. دا چې څنګه ترلاسه کولای شو، تاسو ته مې فورمول هم ولیکل، او همدارنګه د دوی قیمتونه مې هم تاسو ته وویلې. نو د دې په هیله چې تاسو ټول ګران زده کوونکي تر دې دمه په درس باندې پوه شوي اوسیږئ، کومه ستونزه او پوښتنه تاسو ته پاتې نه وي. نو درس مو زده کړ؟ هو استاد. ډېر ښه. پوښتنه شته؟ نو آفرین چې لوست مو زده کړی، پوخ سره هم نه لري. نو لاړ به شو کورنۍ دندې په لور. زده کوونکو، ستاسو کورنۍ دنده دا ده چې درې سوه څلور دېرشمې پاڼې کې چې کوم فعالیت تاسو ته راغلی، دغه فعالیت ترسره کړئ. بیا هم یو نقطه تاسو ته د یو کرښې سره درکړي، او تاسو نه یې غوښتي چې دوی تر منځ واټن ترلاسه کړئ. نو دا اوس زموږ د نن ورځ د هندسې لوست. تر بیا د هندسې نوي لوست پورې ټول په لوی څښتن تعالی است. بل درس د پیل وړاندې لنډه دا ماخلو.